ځوان نسل د هیواد د راتلونکي استازیتوب کوي. له همدې کبله د دې هیواد د هر ماشوم د روزنې لپاره باید ډیر وخت او انرژي ولګول شي. صرف افغانستان هغه موسسه ده چې د افغانستان خلکو ته هیلې او امیدونه راوړي. صرف موسسه یوه خیریه موسسه ده چې د انګلستان، جرمني، فنلند او استرالیا لخوا تمویلیږي چې په مختلفو بخشو کار کوي او د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې که جلوگیری له نابینایی نه د جامعه پرمختیا بازتنمانی د معلولین او د زراعت بخش کې کارونه کوي. از تمام کار کردهای موسسه صرف تشکری میکنم که در بخش معرف، در بخش زراعت، در هر چیز بخش ما کمک کده، همکاری کده، کمک های از یا قابل قدر هستند. پیاوړي ملګري، نړیواله ټولنه او د افغانستان اسلامي دولت ژمن دي سپکړه د هیواد ټیکاو او اقتصادي پرمختګ لپاره کار وکړي. اوږدمهاله ګډون